نه د سهار وخت پیژنو نه د ماخام وخت هغه د بادشاه چرګان بادشاه چرګان ساتلي وو نو هغې به د شپې په دوه بجې بانګ وې نو وینځه به لاړه بادشاه به راپاسولو چې تعجد وخت یو ورځ هغه چرګانو چېرته دولس بجې بانګ ویلی دی نو وینځه لاړه بادشاه راپاسولو چې صاحب وخت دی او بادشاه چې کتلي دا خو وخت لا ډېر دی نو بادشاه ورته ویل قتل کردن لازم است او وینځې ته وی ستا قتلول لازم دي ځکه چې د په دولس بجې زه راپاسولو اوینځه ډېره پریشانه شوه چې اوس بادشاه حکم وکړو چې ستا قتلول لازم دي نو دا خو به ما وژني نو زیب النساء نامه یې وه یو ښځه وه ښځه وه ښځه نننی اخبار کې وګورئ دا نرښځیان هغه ښځې وې دا زمونږ ښځې نرښځیان دي بل په شرمونو خو شرمېدی و خزو تووای چې کروجی نیسی پر روجه که دا پشونده چه سرخی لگی دی سر روجه ماتی گی گو رای پا خبر پوی گئی شرمی دلی خویی او که خیری نور با شرمی گئی ابل اورد را یو پا مخر آگه وی چه دیر زان پت را پت کو و زپ نیغ ورنم او تولنده ور پسی و دا برکای چه بار نیوله و نو اگده اگده نکانی و تک سرکڑی دا مان تپوسم کڑه و یوزله چه مولانا سیب دا نکونو پاله شکر ده زمون کور والا خوی نکی خو گناه اشتا کنا نو آسه ویما شرمیدلی خویو مونگا و دا پشوندو بانده سرخی رو جدار خزی دا پارا دا اجزا لری و دا بیادن چه تیری گی ده سر رو جماتش دا په نکونو پالش سره کمه خزه که منز کوي د پالش سره او دس نکیږي چې او دس نشو منز نکی غسلو غسل نوزی ټول عمر به دا خزه په غسل نو عرض می داو څه خبره می کوله اوین زلاړه زیب النساء ته زیب النساء خزه اوین دی ورته غر کشو وی ولی وی بادچرگانو غلط تیم بانگ ویلے دے چه بادشاہ میرا پاسولو اگه وی قتل کردن لازم است اس خوبا ما سبا وجنی زیب النساء ارتل غم مکو سبا لزیب النساء راگو بادشاہ تا وکالت کئی دا 302 کے سنو وکالت بے کولو ورطے تاسویلی دی دی وینزی تا وی دیزا بے وقت پاسولے مال چه قتل کردن لازم است نزیب النساء ورته وی چې بادشاہ قتل کردن لازم اس آمرغ بے ہنگام را قتل کردن لازم اس آمرغ بے ہنگام را ای پری پے کر چی داند وقت صبح و شام را قتلول خو د دې چرګانو پکار دی چې د بادشاہ ټولې غوړې زیړې خلاصې کړې او تر اوسه د سبا او د ماښام وختو نه پیژنو دا وینځه غریبه د سبا او د ماښام په وخت څه پوهېږي خو چرګ بانګ وې او راله تېرا پاس بادشاہ والله ټیک وې راډر وکړې دا ټول چرګان لال نن د ماښام په ټایم کې تاسو ملا ته کنځلې کوئ چې بیړه دې غر کشا مرای دې اوچه شا بانګ نه وې غرق دې پو وخت شوی دی نو مرای ستا ولې نه غوسیږي چې د دنیا غوړ زیړ دی اواله او تر اوسه تا ماښام ټایم نه دی پیژندلی که ته ماښام ټایم وپیژنې ستا ملا تعجد څه دی خو ټایم به شوی ورته به وګورې روژه به ماته کړې که بانګ وی او که نه که ملا بانګ نه وي ته به تر ماسخوتن نه ناستې روژه به نه ماتې ته سټه دي ویزا ته داسې لکیر کا فقیر اوس ملا به بانګ نه وي سهار نو ته به تر غرمې روټۍ خورې زوس ملا او یعنی ملا او د پاتې شو ها جی ملا او د پاتې شو بانګ نه کی نو چې تب نو روخه جی ملا به بانګ نی ویلو تب روټه خور یا ملا نشتا یا اچانک په سچلو شو او په جمعات کې بانګ نه وینو تا به شربت مخې تایخې ملا به بانګ نه وی تب رو جنا ماته د دې وجنه اوقات څنګه چې مونز فرض ده
داسی د موز وخت پی جندل فرض دی. سنگا چه روجه فرض دا داسی د روجه وخت پی جندل فرض دی. وخت با دی پی جندل ای چه ٹیم اوشو بس روجه با ما تکی و تاسو ٹیم نده پی جندل ای نو بانگ تی انتظار کوئی اسی نجی دی مولادو پی از زامن زان نجوڑا کی داغا دی بانگ نده ای ما وخت پی جندل ای داسی پا وقت سکوئی تاسو وخت پی جن تاسو وخت نپی جن موز نپی جن مولا نی پی جماعت کی غاٹ غاٹ سنداغان ولاری ای یو در که داسی نی چه مخ کشی و مخ کی منزو کی یو در که داسی مره پروت یو نیشتا چه جنازه مخ کی کی خضا و سره نکاح تلل دی مولا نیشتا یو در که داسی نیشتا چه ایجاب و قبول کی نو تاسو اوقات نپی جن ای بانگ تا با گوری خام خواه دا آغا خلق دا پارا دی چه چا وقت پی جندلی نو ما تا دا حکومت نا خو گیله زکنیشتا چه دا حکومت ار کار دا غسل گیله را تا دا آغا خلق و ندا چه خم خلق یو طرف تا خود کارغوغن دی مخوک سندی او بل طرف تا غلم خوری دا آغا خلق و نا گیله دا چه حکومت اعلان نده کرده مونگا روجه سنگا اونیسو نو پرون حکومت چکم اعلان دا بجت متعلق کرده دیم نو تاسو طولو تا دی مبارکی او خدای پاک دی ورسان تاسو طول بختور کی بجلی 10% گرانا سوی گیس 10% گران پیٹرول 10% گران ملازمانو لای پسترگو که خاور ورواچو لی شلدیر شپای تنخواه والا زیاد اکلا بل طرف تای پی بجلی نو ملازمان نن خوشحال دی چه تنخواه می زیاده شا تنخواه می زیاده شا تنخواه دی زیاده نشو کور دی وران شو آغاش پیتی آتیا روپای ستاپ لار بنیشی پورا کولی پرشکو که پلارو که پبسونو که پرریل که تاسو خیال را نیدی نو دیر خدا خدای دی دا تاسو تا مبارک کی مونگ تا اس فرق نپریوزی کچا دا نه روجه نیولی وا و کچا دا چارشنبی نیولی وا خیال امراغ تاسو پوئے گا و کارم پوئے گا بیامو مبارک شا بیامو مبارک شا انشاءاللہ ار او رز بدر کی نوی نوی غشی ننوزی ار او رز یو زخم بسطی آغا بلا جوڑ نی چی بل غش سوره بدر کی جوش بل سوره بدر کی جوڑ نی چی بل سوره بدر کی جوش یعنی یو طرف تا پا ما خود بجلی گرانش یو طرف تا پا ما خود سوی گیس گرانش دریل کرائی دی را باندی گرانش زکر چی غریب خلق پر ریل کی سفر کئی مالدار خو پا جازنو کی زی یو طرف تا خود پا ما دا گرانش بل طرف تا سرمایہ دارو تا دی چه کم مراعات ور کری دغا وزیرانو گوری دا 55 لاکھ روپو موٹر ور ترا گوختی ہونڈا ایکارٹ موٹر دیلا کار اچ دے روزگار اچ دے دے ملک لے فیدت صدا دے قوم لے فیدت صدا آغا ہو گوری بیا بنگلے بیا داغی دا بنگلو خرچونا داغی بجلے داغی بلونا داغی ٹیا ڈیا دا دمر عظیم بوج ستا دا لاس پا دے قوم نو بیان پایا کے نپرے دے چی چرتا دا بجلے پکی تکی ننی آ دا پکی بجلی دیم پہ گران اکڑا بیا دے پی را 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 مقرر کری میرگندان دی چی پا غلطے کے چرتا زر روپے بل راشی اوی جی ما خو بجلی ندا بالا کرده زر روپای بل وی بل داخل که بیا جگره کوا دا قوم ده پا رنگ رنگ که اللہ رانی ولی ده زما عزیزانو خدای تا رجوع شئی خدای تا رجوع شئی خدای تا وجاڑی خدای تا سجده و لگوی علا بخلاسی گئی کنی زما ده پا خدای قسمی پرونی و خزر آغلی وا ما تیوی مولانا سید بیگار و جمعون پا نهرانی وی لور و ور سرا وڑا گونده ویل والله کمی دی لورم بیگار چه خوری دی سرا او چه روٹای پلاس که واقعی پڑا
نو عزیزانو تاسو ما ته وایي چې اوسیږي چرته ویل پلانی ځای کې، نو پلانی ځای کې لکپتیان کروڑپتیان اوسیږي، د دنیا د معاشونو مالکان اوسیږي. مال هغې ویل هغې م والله که تپوس هم کوي. نو دا یاد لرئ چې دغه روجې به زمونږ کپرې چیچي کپرې، دا روجې به ستاسو وینې سکي، او دغه روجو به په دې مرۍ کې درته زولنې اچولي وي او جهنم ته به روان کړی چې ستا په خوا کې یو غریب نهره روجه نیولې وه، شپه یې هم نهره تېره کړې وه، ورځ یې هم نهره وه، او تا په کور کې نری غوښې پخېدې، بیا د ناغې په ورځ ستا په کور کې چرګان پخېده، او غریب در پورې نهره روجه نیولې وه. زما دې په خدای قسمی چې دغه روجې به مونږ د پاره وبال جانی، او دغه روجو به د مرۍ نه نیولي جهنم کې به مچي. تاسو خیال څه دی؟ هر یو شي کې یو فلسفه ای د خدای دا ټول کائنات چې دی دا بې غرضه نه دی جوړ، د دې ټول یو غرض دی. د روجې غرض څه دی؟ د روجې غرض دا دی چې ته وږې شي او د بل د لوږې احساس در سره پیدا شي، چې ته وږې شي. اوس تاسو وګورئ دې تندې ته یا لوږې ته، نو چې ته وږې شي نو سبا چې ستا مخکې څوک سړی راشي او درته وایي چې جی وږې یم، نو تا سره به فکر راشي چې واقعي لوږه ډېر خراب شی دی. هغه ورځ چې ما روجې نیولې وه او زه وږې وم، نو ډېر لوی تکلیف راته داسې بدته وي، نو سره هم به پرې وکړي. تګې شي نو د بل د تندې احساس به در سره پیدا شي. خدای ته څه فایده کیږي چې خلق ټول د لوږې او د تندې مړه کوي؟ خو دې کې راز دا دی چې ته وږې شي او د بل د لوږې احساس در سره پیدا شي، یا ته تګې شي او د بل د تندې احساس در سره پیدا شي. نو زما عزیزانو عرض مې داو چې د ماښامي ټیم کې تاسو وګورئ، بعضی جماعتونو کې غریب سړی لوټه غوندې کې چرته اوبه پیدا کړي یا شربت پیدا کړي، جماعت کې تاسو مونځو کوي او کور ته ځان رسوئ سکواشونو ته یا خخ شربتونو ته یا چارونو ته، یا دا تصور هم در سره چری کېږي چې دا غریب دی لوټه کې وایي چې ګوړه اچولې دا که چرته چا وله واوره راوړې هم دا او که نه کنه چی، یا د کور ولا ته یو کټوره شربت راوړې او تم ور سره کینې او هغه سره روژه مات، دا فکر چا سره شته؟ او ماښام دی عزیزانو روژه ماتې دی او الله که څه را سره شته؟ هر یو سړی لکۍ سنډي او جومات نه بار ځي، نو دې وجنه په آرام کینئ په دغه روجو موجو خدای راستي که نه جنت ته مونږ ځو، او نه چې دی جنتونه شته، یا د شپې ختم کې ولاړ یې یا فضانو پسې. نو لومبی شپه چې دی ونښلی او په دویمه شپه چې ګورې بیا درې صفه نه یو صف ولاړ یې، ولې هلکه بیګا خو جومات کې نه وې؟ یاره دا اوږدې تراوې وې، والله که ورته ټینګېدې شو ښه ده. نو قیامت په ورځ به خدا زه الله به وایي زه ستا بخنو ته هم نشم ټینګېدی، ته چې زما قرآن ته یو ګنټه په 24 ګنټو کې نشوي ودرېدی، نن ستا بخنو تم زه وزګار. هغه جومات لټوئ چې چرته انجن مولای او په لس منټو کې هر څه خلاصوي. دې مونځ نه څه فایده شوه، دې تراو نه څه فایده شوه. نو زما عزیزانو ښه په غور ورته سوچو کوي چې دا روجې یا دا مونځونه دا ټوکې نه دي، دا ټول سیزونه یو خاص غرض لري، خاص سر لري، خاص فلسفه لري. اب بیا خبره ده چې ته په کوم ملک کې اوسېږي، دې ملک کې هر څه شرمېدلي دي، منځونه هم پکې رواجي او نمایش او د دکھاوي منځونه دي. رمضان المبارک کی خاطر دغه واوره بډېرې ملاویږي، او رمضان المبارک احترام د هوټلونه به بند دي. رمضان المبارک کې هوټلې بند دي، مرین بند دي،
نتگلیم بند ابتاباتم بند دے ہاں جی مری کے سال دے نتگلی کے سال دے راشی دلتا دے اٹلو کی دا غرما یو بجو گو ری دا بار موٹرے والا ری دلتا مجسٹیٹان مقرر کری دی دا غنڈاری غنڈاری اگر اگر دی سیبا دا دا وقت سنف دا نیک تین بچہ چھے فوٹ کی یو میاش پہ لدن نک دا سبزی دا تک تک تین بچہ چھے فوٹ کی یو میاش پہ لدن نک دا جان او دا گرین او ٹل رو جخوارو والی تین بچہ چھے فوٹ کی یو میاش پہ لدن نک سرمایہ دار او غٹ سنڈال خونیز دے نستا پولیس ورزی او نستا مجسٹریٹ ورزی دا مرمڑی پلارمڑی ریڑو والا خواران غریبان دکانداران دغه پسی راشه تین بٹا چه فوٹ کے دا رمضان ہاں تین بٹا چه فوٹ کے اور سڑے دنن کا خوکا دا سبزی مارکیٹ لوی لوی ارتیان دی ام دنن کا چه دا چا دا لاسا دا اور ولی را روانی دی دا فروٹ منڈی لوی لوی ارتیان چاچ پہ یو یو پیرا دا نمبوانو دا ٹرک کی یو پیرا کی درے درے لکر روپے گٹی کہ اغیدیم دا ننکڑا بیا ستاٹین بچا چے فوٹ چے دا ما تا بسرو چشم قبول دا او کچرے سرمایہ دار مالدار رئیس اگا ہر جرم کئی اگا دا پارا دا ملک پا قانون کی ایچ دفع نشتا او غریب دا پارا دا ملک پا قانون کی دفع دا روجہ او خوڑا غلا دفع دا زویم دا غریب مزدور دا سرکونو دے روجہ او خوڑا او دا بنگلو دے سنڈاگانو روجہ او خوڑا تاسو پا ایمان او اے تاسو پریدا دا دا سی ایڈی دیری چھ والا ورزی چالا دا دے پا صورت برات پا قرآن لاس کی دی او دوی دے دا خدای پا ذات قسم اخری چھ دا بنگلو خلق روجہ اخری اغیل سمر سزا ور کول پکار دی او چی دا بازار او دا سرک مزدور روجہ اخری اغیل سمر سزا ور کول پکار دی نو کم ملکی چی دا انصاف جنازہ ہوتی وی کم ملکی چی انصاف نہیں کم ملکی چی انصاف دائی چی کچا تلا دا انصاف پلاس کے درکڑا نو خپل خر او دا بلاس با برابر کی تو نالت دے ہم پدا سے منصفائی شاہ چھ دا حق ہے تا باطل ور تا گزر کی کم ملک چھ دے انصاف جنازہ ہوتی وی اگا ملک باندے با دریابو نہ ہو چی ننستا ملک لوڈ شیڈنگ والے دے دریابو نہ در باندے اوچ چھ پا عمر کی چرے دا کھاتے نوے شوے نن در باندے آسمان اوچ دے زمکہ در باندے اوچ دا دریابونا در باندی اوچتی دا آغا ورز انتظارو کئی چی دا سکلو او ببا در باندی اوچی چی او دا ملک با پتاسو کربلا جوڑی گی بچی بم ترپیاوی گی او یو گوٹو ببا در تا نمیلائی کدی اخپلو کرتو تونو نا او اخپلو عملونو نا باز را نغلی دا اخپل شیطانت نا باز را نغلی نو دا اسمان روخ در تا خنده توفان نوحم در تا جوڑو لیشی او توفان لوتم در تا جوڑو لیشی سرد زمکم آسمان تا مچتو لیشی او را پوٹا کول ممشی او توفان در باندی را وستل او دبچا کچا سرم تبا کول ممشی نزبازی دانو عرض می داو چاول خو عرشی تا دا انصاف پا نظر گو رہے عرشی تا دا انصاف پا نظر پا دے روجہ کے تا ہو گو رہی تا سو بازی سڑی زان نا بدماش گیا گوندی جوڑ کرے غریب سڑے برونی سی دو سپیڑے بے ہوئے دا غریب سڑے لس سپیڑے ہوا خو کد دے بدل کی متبرم یو سپیڑا وہ حلے شکرے کزان نا اچت سڑی تم یو سپیڑا ور کولے شی نو خیر دے کدا غریب دے لسا پیڑے والے او که غریب چچانا دے سترگا نسوزی آدے بی گناہ والے او چچانا دے سترگا سوزی کافرانو آغتا سجدے لگے دا دے روجہ دا
دا دی منزونه دی دا دی بزرگی دا دا دی خسری تو وی توازو زگردن فرازان کوست توازو زگردن فرازان کوست گداگر توازو کنن خوی اوست وی غریب سره که غریب غریب خبری کئی دا آغا خو کارم داده غریب سره خو غٹ خبری کولی نش آن کمال داده چه غمال دم امیر سره سرمایدار سره عجزی عجزی خبری اوکی دا کمال لوی سره چه کم غٹ خبری کولی شی او غٹ پریدی او عجز خبریو کی دا کمال دے غریب سڑے که غریب خبری کئی دا خو خوی امداد او کار امداد مزم عزیزانو دعا کوئی چی یا اللہ دا مونگ دا نفس اصلاحو کا مونگ تا ہدایت دا نیکیو کا آو دا آسمان رخ را تا خکا خدا پا آسمان کے زمونگ دا خیر فیصلے او کا دا ټول فیصله چې کومې پزمکې حاوی کیږي دا په آسمانونو کې کیږي دا دعا وکړي چې خدای زمونږ د خیر فیصله وکړي په دې ملک تاسو وګورئ نن روزه دا د روزه آغاز سردار کونین صلی الله علیه وسلم تا شوی و دین اوڑان دی امتونو باندی مروجه فرض وی دین اوڑان دی قومونو بمروجه نوی دا ارچا خپل خپل شان عزیزانو پا دی روجه که دیر فکر کوئی چی جبم غلط او نخوزی غیبت او نکوی غیبت دیتا وی چی او سڑی کی او بدکار وی او تی پشیشا ہوئے دیتا غیبت وی دا د زنانم زیات گنا دا یو سړی کی یو گنا شتاو تی پشیشا ہوئے دا د زنانم سخت گنا دا یو سړی کی یو غلطی نشتاو تی پشیشا ہوئے دا بہتان دے بہتان دا غینم پس لس چند اوچتا گنا نو پروجا کی غیبت کول بلا مسئلہ دا دا چی پروجا کی نا ایسی غیبت کول دسی گنا دا لکه مر رور چی در تپروتی او دا غیق وقی خوری لگی آئے مر رور در تپروت تے او دا غیق وقی خوری لگی آئے دا دا بل سڑی دا پشی شا بد ویلو گنا دا نو دیر طولو نا اجتناب ہو کئی زان تے او ساتے دعا کوئی چی خدایا خوتا می مخکوا بدو نمی محفوظو سانا دا اندن او جوان طبقه چه کم دا خدای دا قهر شکار دا پا دی ملک دا خدای دا قهر شکار دا خز او نر دا خدای دا قهر شکار دی خدای تور تا آسمانی اسباب جوڑ که او پرای راست راولی عزیزانو نن منگا د ډیر سخت بحران نه تیری گو لگی آئی اگر چې مونږ سره خیال نشتا نه د سبا په وجه پویګو نه د بل سبا په وجه پویګو نه د بل سبا په وجه پویګو نه د سهار وخت پیجنو نه د ماخام وخت